علیه الصلاۃ والسلام وی صحابه ته نصیحت کوي او دا ورته فرمایل اغتنم خمسا قبل خمس اے پلانه پنځه شیان د پنځو شیانو څخه مخکې غنیمت وبوله پنځه حالات د پنځو حالاتو څخه مخکې غنیمت وبوله هغه پنځه شیان کوم شیان دي شبابک قبل حرمک ځواني د بوډاوالي څخه مخکې چې بوډا کېږي دا ځواني مخکې غنیمت وبوله دا عظیم غنیمت عظیم نعمت دی چې الله جل جلاله هو تا ته دا ځواني درکړې ده دا بیا نه میلاویږي د بوډاوالي څخه مخکې دا ځواني غنیمت وبوله دا د ځان دپاره عظیم نعمت وبوله او دویم وصحتک قبل سقمک او صحت د ناجوړۍ څخه مخکې غنیمت وبوله چې جوړ یې روغ رمټ یې دغه د ځان دپاره د ناجوړۍ څخه مخکې غنیمت وبوله دا نعمت وبوله عظیم نعمت یې وبوله خو دغه روغوالی دا جوړوالی دا ښایسته صحت د الله جل جلاله په عبادت کې ستړی که پر فیسبوک کې مه ستړی کوه په فیسکو فجور کې مه ستړی کوه په فیسکو فجور کې مه ذلیله کوه بلکې د الله تعالی په عبادت کې دا ځان ستړی که د خدای په عبادت کې خولت یې که چې دا خولت په ورځ د قیامت ستا دپاره د نجات ذریعه جوړه شي دا خولت په ورځ د قیامت و تا ته ګواه جوړه شي او ستا ګواهي ادا کوي خیر خو دویم شی نبی علیه الصلاۃ والسلام وایي چې صحت د ناجوړۍ څخه مخکې غنیمت وبوله وغناءک قبل فقرک او مالداري د مسکنت څخه مخکې غنیمت وبوله خدای چې پیسې درکړي په فیسکو فجور پر موبایلانو پر چیوانو او په اسراف کې مه مصرفوه پر ډولو پر سروزو یې مه ورکوه د همسایه او د تربور په ضد کې مه ورکوه چې زما تربور په واده کې $1 راوستلی دی زه به $3 راولم زما تربور یو پالتو ډم راوستلی و زه به تر هغه ښه ډم راولم زما تربور خالي باجه راوستلی وه زه به سروزګران مکمل راولم ولې ته خو ډم نه یې ته خو مسلمان یې ته خو سړی یې ته څنګه یاره د ډمانه چمونه کوي ډمانه ولې ستا په کوټه کې ډمان رقصېږي ډېره د شرم خبره نو دا خدای پاک چې کومې پیسې درکړې دي دا د الله په دین کې او په خپل کور پر اهل و عیال باندې سرکه پر کومو ځګیانو باندې چې صرفېدل الله ویلي دي د الله رسول ویلي دي په هغه ځګي کې صرف که په بل ځګي کې مه صرفوه چې بیا په وخت د مسکنت کې بیا چیش کوې بیا ارمانونه کوې چې ارمان ما پیسې په ځای کې صرف کړی وای دا مال به کمال نه بولې دا کمال نه دی چې د انسان سره ارزی ورسره دی نن به دا 50 روپۍ لرې سبا به نه یې نن به دا 2 فوټه مځکه لرې د دروغو د رښتیا مځکه به لرې سبا به دا نه یې نن به دغه یو وټلګۍ و یو دوکانۍ لرې سبا به دا نه یې په دې مه نازېږه په دا 50 روپۍ په دا 2 فوټه مځکه باندې مه نازېږه لہذا باید انسان خپل مالداري د مسکنت څخه مخکې غنیمت وبولي او څلورم شی نبی علیه الصلاۃ والسلام صحابه ته وویل وفراغک قبل شغلک او فراغت چې فارغ یې مخکې تر شغل مخکې تر مصروفتیا دغه څخه مخکې غنیمت وبوله نعمت یې وبوله چې نه یې مصروفه شکر ادا کړه د خدای دین کوه ولې نو چې نه یې مصروفه نو فیسکو فجور کوې پر ډولو باندې غورځې اتڼ کوې رقص کوې دم لہذا نو ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل چې دا خپل فراغت د شغل او د مصروفتیا څخه مخکې غنیمت وبوله د ځان دپاره مه کوه دا مه صرفوه دا غنیمت وبوله چې ته خدای فارغه کړی د بدۍ یې فارغه کړی د یو بل تکلیف یې فارغه کړی د مشکلات یې فارغه کړی د ناجوړۍ یې فارغه کړی د کور د تکلیفات یې فارغه کړی نو لہذا دا د ځان دپاره غنیمت وبوله د خدای عبادت پکې وکړه په دا فراغت وحیاتک قبل موتک او زندگی د مرګ څخه مخکې غنیمت وبوله زندگی چې الله تعالی درکړې ده دا د مرګ څخه مخکې غنیمت وبوله 15000 کاله مرګ 1 منټ زندگی چې په شو کې استعمال سي زما د رب په ذات قسم کې به سره برابرې 15000 کاله مرګ 15 سکند زندگی یا 2 منټه زندگی
چې په دې کې دوه آیتونه د تلاوت قرآن پاک وکړي چې په دې کې یو واره الله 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 دا الفاظ وایي زما د خدای په ځا قسم دا درې واره د الله لفظ ویل تر 10,000 کار تر مرګ په قبر کې تر ټولو فائدہ انسان دا بهتره زندگی عظیم نعمت دی ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام ثابت ویل چې وحیاتک قبل موتک د مرګ څخه مخکې د خپل زندگی غنیمت او نعمت وبول البته زه د معاشره و هر ځوان او هر پیغلی خور ته دا وایم چې مکوي د وخت قدر وپېژنئ ځکه چې تاسو د وخت د قدر پوښتنه د هغه چا څخه وکړئ چې کوم څوک د دنیا څخه د اعمالو په اعتبار خالی لاس تللی او یا په دنیا کې خالی لاس ناست دي هیڅ عمل نه یې کړی خالی لاس ناست دي د هغه څه د دې د قدر پوښتنه وکړئ لہذا ځان سره د نیکو اعمالو د توشي یو ذریعه وبولئ په دې کې د نیکو اعمالو یو توشه برابره کړئ په دا زندگی کې لہذا بیا ودې پیغلو ته او زما ورونو ځوانانو ته او ودې سپینږیرو زما ودې اکاګانو ته او زما ودې خپلوانو ټولو ته دا وایم ټول مسلمانان زما ورونه دي انما المؤمنون اخوه ټول مؤمنان سره ورونه دي دا ټول زما ورونه دي بیا زه ته د خدای د پاره دا موبایلان که هر پیغله سور سره دی که د هر ځوان سور سره دی او فیسبوک او د انټرنیټ غلط استعمالوي نو د خدای د پاره پر دا باندې وخت مزه کوه د نن ما بعد توبه وکړه الله تعالی به هغه ټول در معاف کی په د نن ما بعد خپل منځونه او د ځوان طبقه ته وایم او چې دا باز سپینږیري د فیسبوک او د نت کوي او غلط استعمالي هغه ته وایم چې د خپل ماجد ټینګ د خپل تسبیح په لاس کې د سرک شیږه او دا غرنګ دا خپل منځونه کوا یو دوه رکعات نفل ولاته کوا پر تیر باندې د خدای سم معافي وغواړه الله تعالی ډیر غیرتمن ذاتی ډیر غیرتمن ذاتی او ډیر احکام الحاکمین ذاتی الله تعالی بیا داسې غیرتمن ذاتی چې پر کوم ځای باندې ناس ته توبه وکړي او حقیقي توبه وکړي کلکه توبه وکړي او مضبوطه په خطه توبه وکړي ما بعد کې بیا هغه ګناه ته نه ونږدې کیږي چې پر کوم ځای تا دا توبه کړې ده دغه ځای شوړېدل نه خدا پاک دا ټول در معافي الله داسې غیرتمن ذات خو کوم مش د الله تعالی و طرف ته متوجه د خدای و طرف ته متوجه راسي د شیطانان د خپل ځان دی کوي د شیطانان د خپل زړه سوي شړي دا لا حول کوي دا قیمتي وخت په فیسبوک باندې په ډرامو باندې په فلمو باندې مزه کوي ورنه د افسوس وخت د خیره نږدې دي چې بیا به افسوس کوو قسم په خدای چې ډیر نږدې دي بیا به افسوس کوو لاس ته به هیڅ ناراضي